او د خوشحالی خبر افغانستان د ځان بساینې پر لور دا چی څنګه اول دلته ویډیو کې حال کتلی شي. درنو لیدونکو سلام وخت مو نیکمرغه. په لومړي ځل له ننګرهار د غنمو تریشرې تاجکستان ته صادرې شوې. په لومړي ځل له افغانستان څخه تاجکستان هیواد ته د غنمو 12 تریشرې صادرې شوې. په ننګرهار کې د جاوید افغان په نوم په امریکا چې جوړ شوې 12 ارادی تریشری نن د تاجکستان هیواد ته صادر شوی. دا لړۍ با جریان ولري. د یاد هر تریشر وزن 1,250 کیلو ګرامه دی چې هر یو یې 200,000 افغانۍ قیمت لري چې څلور یې یو ځل او اته نور یې د دویم ځل لپاره یاد هیواد ته صادر شول. ټاکل شوی په نږدې راتلونکي کې لسګونه نور تریشرې هم یاد هیواد ته صادر شي. د یادونې وړ ده چې په دې وروستیو کې په هیواد کې د کور دننه تولید ډېر شوی. تېره ورځ حکومت اعلان وکړ چې په پل همري کې د غوري سیمنټ فابریکه چې 15.4 یې درېدلې وې بېرته فعالې شوې او د تولید کچه یې څو چنده زیاته شوې. همداراز په کور دننه د اکسیجن تولیدولو فابریکه هم فعاله شوې تر څو په اوسني وخت کې د اکسیجن اړتیا پوره کړي. همداراز په جلال آباد کې یو شرکت بیا د کرکټ بیټونو تولید هم زیات کړی چې هره ورځ 100 بیټونه جوړوي او د یاد شرکت مسؤلین وایي چې د دوی معیاري او کیفیت لرونکو بیټونو د پاکستاني بیټونو بازار ور خراب کړی. زموږ ویډیو تر همدې ځایه وه. که مو ویډیو خوښه شوې وي ویډیو لایک او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. له توجه څخه مو نړۍ مننه. تر بیا ښې چارې.